سلام علیکم ملګرو. ربیع الاول باره کې خبره کوم. ربیع الاول مطلب ربیع عربی کې بهار لویل شي. ډومبنه بهار ولې ولې ډومبنه بهار وای؟ په دې بختور میاشت کې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم د دنیا ته تشریف راوړل. چې کله تشریف وړو په دې ټوله دنیا باندې بهار شو، په سعودي عرب باندې سه بهار شو. ویډیو مکمل وګورئ، کمنټ کې سبحان الله ماشاءالله ضروري کړئ، او په خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و الی وسلم باندې یو ځل درود شریف ووایئ. راځئ د ویډیو طرف لزو. په سعودي عرب باندې داسې بهار شو چې په سعودي عرب کې به شین بوټه ډېر کم کېدو. کله چې زموږ خوږ نبی دی دنیا له تشریف راوړو، په هغه کال کې دومره ډېر بارانونه وشو چې اناج دومره زیات شو، خوراک دومره زیات شو، شین بوټه دومره ډېر راوختو چې انسانان سکې ځناور له هم دومره خوراک میلو شو چې هغه ډونه غټ شو ځناور چې د چربۍ د لاسې سم ډس کړو. دومره ځناور خوشحالو په کال کې ځناور سکې انسانانو دپاره. بل عربو نه چې څومره خلک هم تجارت له نور ملکونو له تللو، یا عربو له کم خلک تجارت له راغلي وو، مکې له مدینې له سعودي عرب له څومره خلک هم تجارت له راغلي وو، ډېره زیات نفع وکړه. مطلب بهار شو، په دې ډول دنیا باندې بهار شو، په سعودي عرب باندې بهار شو. بل عربیان دومره ظالمان خلک دي چې ای کله به کله لور پیدا شو، ای به خپله لور ژوندۍ ښخول د ځمکې لاندې بې خخه که ژوندۍ، ځکه هغه وی چې الک پیدا شي الک پی خوښو، او لور به چې پیدا شو به ژوندۍ ښخوله. په کوم کال چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د دنیا له تشریف راوړل، په هغه کال کې یو جنۍ هم نه ده پیدا شوی، ټول الکان الله پاک پیدا کړو زموږ د خوږ نبی د خاطره. نو کله چې زموږ خوږ نبی پیدا شو، په دې دنیا باندې رڼا شوه، یو نور راغی، خوشحالي راغله هر طرف له، خوشحالي راغله هر طرف نه لا شوه. پرندې خوشحاله، ځناور خوشحاله، انسانان خوشحال، یو نور راغی. زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باره کې دا لږ معمولي غونډې انفارمیشن تاسو سره ما شریک کړو، یو ډېر وړوکی غونډې انفارمیشن د ربیع الاول لحاظ سره. نو ویډیو مکمل کتلو ډېره زیاته مهرباني. ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور د ثواب په نیت باندې شریک کړئ. جنید خان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ، پیج هم لایک کړئ. د ویډیو کتلو ډېره زیاته مننه. والسلام.